میرمنې د کوروالې په وخت کې له خاوند څخه دا څلور خبرې پټوي. دا چې په دې خبرو کې څه مشکل دی، ولې پټوي، دا ټول معلومات په همدې ویډیو کې راسره وګورئ. سلام، ستړي مشئ، زموږ شبنم ګل چینل ته بخیر راغلی. لومړی، ښځینه د کوروالې په وخت کې زیات شرم لري. دوی نشي کولی خپل حواس او غوښتنې سمې افاده کړي. مثال، دوی غواړي چې خاوند دې د ورو په ځای ورسره سخته جنسي اړیکه ونیسي، خو د شرم څخه یې نشي ویلی. دویم، په ورو اړیکه ښځینه ډیر په ځنډ انزال ته رسیږي. حتی که یو کس تر اخره ورو وي، هیڅ انزال کیږي نه، تر هغه که یو څه شدت او چټکوالی پکې نه وي. دریم، ښځینه د نارینه وو څخه مینه غواړي، خو ډیر وخت یو مردانه او یو څه درون نارینه خوښوي. له همدې کبله په کوروالي کې هم له دوی څخه سختوالی غواړي. څلورم، په رڼا کې ډیرې ښځې د اړیکې نیولو څخه شرمیږي. له همدې کبله هڅه کوي چې ګروپ ګول کړي، دوی خاوند ته حال نه وایي. په اصل کې ټوله اندېښنه یې د خپل بدن په هکله وي، چې داسې به وي د خاوند خوښ شي او که نه.